ها بله مسئله ورور تپوس کړی دی وي کم سے کم تهجد څو رکاته دي مسله موږ څو پیرې بیان کړې م او ما دا مسله م اورېدلې ده چې یو رکات قیام هم کېږي یو هم کېږي نو چې دا صحیح ده که نه جواب یاد کړئ دا مسله چې تهجد قیام اللیل دا ډېر اوچت عبادت دی موږ دلته فضایل خو نه بیانو د هغې په هغې مستقل بیانونه شوي او ډېر خوشبخته انسان دی چې هغه هره شپه صبرخه وباسي او الله ته ودرېږي کم سے کم تهجد چې دي که نه کم سے کم چې هغې ته ویلی شي چې او تهجد یې وکړو یا قیام اللیل وکړو هغه 2 رکاته دي او زیات نه زیات حد نشتی زیات نه زیات حد نشتی او حدیث کې راځي صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی عبدالله بن عمر وایي چې رسول الله وسلم په منبر باندې و او یو کس ته تپوس وکړو د شپې د مانځه په باره کې وی هغه ورته وایي چې مثنا مثنا 2 رکاته کوه 2 او که ویرېدې چې یاره سهار راخیږي نو یو رکات وکړه یو ټول مونځ به دې ویتر شي دغه یو رکات سره مونځ ویتر شو نو دې ځکه اوس رسول الله وسلم دته زیات نه زیات حد نه دی ښوولی کم سے کم حد پکې معلوم شو که نه څنګه معلوم شو 2 کوه نو کم سے کم 2 دی یو حدیث بلوم دی امام ابو داود امام ابن ماجه راوړی صحیح روایت دی ابو سعید الخدری رضی الله عنه رسول الله وسلم دا خبره کړې ده من استيقظ من الليل څوک چې د شپې راپاڅېد وایقظ امرأته او خپله بیبي م راپاڅوله فصلیا رکعتین او دوی صرف 2 رکاته مونځ وکړو جمیعا یو ځای کتبا من الذاکرین الله کثیرا والذاکرات دوی به ولیکلی شي د الله په نیز په هغه خلکو کې چې کوم خلک الله رب العزت لره ډېر یادوي الله اکبر صرف په 2 رکاتو صرف په 2 رکاتو باندې به دا ښځه خاوند په هغه خلکو کې ولیکلی شي چې کوم خلک الله ډېر یادوي نو دلته هم 2 رکاته ذکر شوي دي او که د 2 کم سے کم حد نه وي نو بیا رسول الله وسلم 2 رکاته نه ذکر کول دې کې فایده اشاره دې طرف ته مې شوه چې کور کې داسې ماحول پکار دی چې ښځه خاوند راپاسي تهجد وله او خاوند ښځه راپاسي تهجد وله پلار بچي راپاسي مانځله بچي راپاسي پلار مانځله دا یو ناشنا کوري چې کوم کور کې دا حالات یو هغې کې ناشنا برکت او سکوني الله رب العزت دغه برکت زمونږ کورونو کې هم راولي زه راځم هغه مسئلې دي نو کم سے کم حد 2 رکاته زیات نه زیات چې څومره کې دلیل به د رسول الله وسلم دغه حدیث دی چې د صحابي ته وي 2 کوه او غوره طریقه هغه دا ده لکه کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه وه 11 رکاته کول 3 ویتر شو 8 سره د شپې مونږ شو دا غوره طریقه ده نو یو طریقه غوره موږ بیان کړه بله طریقه جایز یو سړی دی د شپې ورسره وخت دی رکاتونه اوږده نه کوي لنډې کوي دی وزه 20 کولی شي 10 کوي 40 کوي 50 کوي کولی شي یو سړی ښه په ارام مونځ کوي یاره وایي زه دغه 8 رکاته د رسول الله وسلم په تابعداري کوم دا د ټولو غوره ده یو سړی وایي زه صرف 2 رکاته کوم نو دا څه دي جایز دي د ورور منځ کې دا خبره ذکر کړې ده چې یو کس لګیا وایي چې 1 رکات قیام هم کېږي دې باره کې یو روایت شته امام طبراني راوړی دی عبدالله بن عباس وایي رسول الله وسلم ما ته ویلو چې د شپې مونځ کوه او دومره ترغیب یې موږ له راکوي چې علیکم بصلاة اللیل ولو رکعه د شپې مونځ کوئ اگر که 1 رکعت دا اوس حدیث کې دی حدیث امام طبراني راوړی دی او سندن د روایت کمزوری دی ذکر ته بیا ووایم چې داسې نه په منبر باندې ناست تاسو صرف په دې دوکه کې چې دا مسله په حدیثونو کې ده هغه حدیث څنګه دی کوم کې چې ده سند که ته غواړې که او بلکې بعضو خو دا اوس طریقه ده چې وي کتابونو راغستې ده موږ په دې اکتفا کوو چې مولوي صاحب راته ووایي چې دا مسله
کتابونو راغستې د دې نه بل غټ دلیل شته بس چې کتابونو راغستې ده زموږ پکې سویم دی چې موږ سویمه ده چې موږ پکې ګوتې وو کتابونو که راغستې هم ده حدیثونو کې راغلي هم ده موږ بیا معلومات کوو چې آخر دا په کوم حدیث کې راغلي ده او هغه حدیث سند څنګه دی نو دا حدیث دی امام طبراني راوړی دی خو سندن دا روایت څه دی دا کمزوری دی هغه یو رکعت چې دی هغه څه دی هغه ویتر دی نو په قیام کې په تهجدو کې او په ویترو کې فرق وکړئ ویتر کم سے کم یو رکعت کی خو قیام کم سے کم هغه 2 رکعت دی زیات نه زیات حد نشتی غوره طریقه 8 رکعت ورسره 3 ویتر ټول یولس دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه وه په رمضان کې او غیر رمضان کې او په اخره کې تاسو ته دا ووایم چې ځان مه دوکه کوئ ځان له تاوان مه ورکوئ او د خپل وخت مه ضایع کوئ د شپې څه نه څه لمونځ کوئ او بیا دا راته ووایم چې داسې نه موږ په دې خوشحاله شو چې کم سے کم 2 رکعات او دغه 2 رکعاتو ته ناست یو زه وایم چې موږ دا 2 رکعاته په هغه وخت کې وکړو چې کله موږ سره وزېري جایز خو دي خو چې موږ یې کله وکړو کله وزېري عذر دا لکه سړی بیمار دی دغه شپه وله انتهایي زیات خوب ورځي نشي ټینګېدی چېرته روان دی تادي ده نو په داسې حالاتو کې یا یو بل ځي ته تللی دی پردي ځي ته 2 رکعاته وکړه خو 2 ته پرېوځم ځکه چې دا خو ټول خیر او خیر دی نو ته خیر محدودی بس خوشحاله شو چې یاره کم سے کم حد 2 رکعاته دی بس زه خو به جدوه کوم نه لازم د شپې یو برخه د الله دپاره وباسي او زه د پاک رب قسم وخورم د کوم رب په لاس کې چې زموږ ساګانې دي که نه چې څومره خیر او برکت الله رب العزت په دې عبادت کې اچولی دی نو حیران به شي او زما په دې باندې مستقل بیانونه شته چېرته یې واورئ د شپې د تهجد و فضایل صرف دا یو حدیث چې زموږ دا جذبه لږه رازیاته شي که په دې هم نه زیاتېږي نو بیا موږ له بله طریقه نه راشي ځکه چې موږ خو صرف دنیا او مال او پیسه او بچي د اکثرو دا طریقه ده او آخرت نه غافل دی حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی معدان ابن ابي طلحه وی زه د ثوبان سره ملاو شو رضی الله عنه ثوبان دا د رسول صلی الله علیه وسلم غلام و هغه آزاد کړی وی ما ورته وی د دوی د تپوسونه څومره ښایسته و لکه معدان ثوبان ته وی وی داسې عمل راته وښایه چې الله مې جنت ته بوسي او یا مې ورته داسې ویلو چې داسې عمل راته وښایه چې د الله ډېر خوښ بیا غلی شو بیا مې چې تپوس وکړو بیا غلی شو په درېیم پیر مې چې کله تپوس وکړو ما ته وی چې ما دقه تپوس د رسول وسلم نه کړی دا کوم چې تا ما نه وکړو چې یا رسول الله داسې عمل راته وښایه چې جنت ته مې بوسي بلکل دقه شان سوال ما د چا نه کړی د رسول صلی الله علیه وسلم وی هغه ما ته ویلو چې علیک بکثرة السجود لله منځونه ډېر کوه سجدې الله ته ډېرې لګوه دا سجدې لګوه مطلب دا نه چې خالي تشي سجدې لګوه سجدې څه ته وایي مونځ ته وایي یعنې منځونه ډېر کوه ته چې وی کله الله ته سجده ولګوې که نه إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة الله ستا یو مرتبه اوچتې او ګناه دې ریچوي نو بیا ته زیاتوه که نه بیا زیاتوه سبحان الله معدان وی زه لاړم ثوبان د خوانه هغه جواب راکړو په دې کې ابو دردا مخې له راغی رضی الله عنه وی ما ورته چې ابو دردا یو سوال وی چې څه سوال وی ما ورته چې داسې عمل راته وکړه چې الله مې جنت ته بوسي وی راته وی چې ما دقه تپوس د رسول صلی وسلم نه کړی دا وی دا تپوس نو داسې څه وکړه چې جنت ته لاړ شم زه خپل ځانې ډېر خفه کېږم د دې خپلو ملګرو نه به د سره میلاو شي په ګنټو ګنټو څوک د نه دیني تپوس نه کوي بعض ملګري لکه پرون ما ته یو کس ټلیفون وکړو او زه اکثر ټلیفون نه اوچتم ځکه چې ټلیفونونه ډېر زیات راځي سبحان الله دې سړي اخلاص ډېر و او دینداري زموږ پې دغه ګمان هغه ما اوچت کړو چې ما اوچت کړو ما ته وي زما 26 کاله عمر دی یا 20 کاله
او زما تقوا کمزوري شوې ده. نو زه دا محسوسوم چې زه هغه پخوانی نه یم، د دې به څه طریقه چې ګوره الله ناراضه دی او زه ګوره په غلطه روان یم. موبایل وی نه استعمالوم، صرف ضرورت دپاره رالم، نور دا شیرې مې سره نه ګورم. خو بیا مې سخت سوچ کې ټینشن کې ما هغه جواب ورکړو. جواب نه مخکې مو ورته دا وویل ما ته ډېر ښه سړی چې د شپږویشتو اوویشتو کالو په عمر کې تا سره دا غم دی چې زما ایمان کمزوری شوی. د ډېرو سپین ږیرو سره دا غم نشته، د ډېرو هغو سره چې 30 کالو کې دي، 40 کې دي، 50 کې دي، هغوی سره دا غم نشته. د ډېرو هغه خلکو سره چې دعوې د دیندارۍ کوي هغوی سره دا غم نشته او تا سره دا غم دی. نو داسې خلک په موږ کې ډېر لږ دي. پکار دی چې زموږ دا سوالونه ډېر زیات وی د یو بل. نو ما دغه ته ووایي ابو دردا ته، ابو دردا وی چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس کړی وی هغه حقه خبره وکړه کومه چې ما ته ثوبان کړې وه. یعنې د هغوی سره جنت ته ننوتو لار کومه یوه ده؟ یو لار پکې څه ده؟ مونځ ډېر کوه. او بیا چې دا مونځ څه ټایم کې؟ د شپې کې چې کله الله د دنیا اسمان ته راکوشوي څومره اوچتې مرتبې به راته میلاو شي. نو کم سے کم وخت لازم وباسئ. او زه خو اکثر د ملګرو ته یم سهار مانځلې ته هسې م راپاسي، یو نیمه ګنټه مخکې راپاسه، نیمه ګنټه مخکې راپاسه، ځان له پکې څو رکعته تهجد وکړه، ویتر وکړه، الله ته فریاد وکړه، او که څه مسلې دي هغه م الله ته بیان کړه. اجر، ثواب، عزتونه، جنتونه، ګناهونه ریجېدل هر څه میلاو شو او هغه مسله به دله الله حل کړي. نور ته د الله نه څه غواړي؟ په مخ کې نور. الله اکبر. الله صحابه کرام مبارک څه وایي؟ سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. وی رڼاګانې د هغوی په مخ کې وي، نښې وي د سجدو د لاسه. سجده ګوره بیا هلته سجده ټکی راغلی، څه مطلب د سجدو د لاسه؟ منځونو د لاسه. دې تفسیر کې یو قول د علماو دا دی وی د شپې د تهجدو د لاسه. صحابه کرامو د مخ نه پته لګېده چې دا سړی د شپې تهجد کوي. انسان په مخ کې نور وي، رڼا وي. الله رب العزت دې موږ ته نصیب کړي.